احمدشاه بابا، احمدشاه د زمان خان زوی او د دولت خان لمسی و. په خټه دورنۍ و، د مور نوم یې زرغونه وه. احمدشاه بابا په کال 1222 کښې په هرات کښې زیږېدلی و. پلار یې د هرات واکمن و. د نادرافشار د مړینې وروسته په کال 1224 د افغانستان پاچا شو. د 26 کاله واک وروسته په 1223 کښې په کندهار کښې وفات شو. د هغې د مرګ وروسته د هغه زوی تیمورشاه واک ته ورسېد. احمدشاه د پښتو ژبې شاعر او د ډیلي پورې سیمو باندې واکمني وه. تا پاچا کېدو مخکې عسکر و، 8 زامن یې درلودل. د مشر زوی نوم یې سلیمان او د دویهم نوم یې تیمورشاه و. د پاني پت جګړه یې مشهوره جګړه ده چې په 1218 کال کښې ترسره شوه او مرهټیانو ته یې پکښې ماتې ورکړه. افغانان یې په اتفاق کړل، د خراسان نوم یې په افغانستان بدل کړو. ټوټه ټوټه افغانستان یې یوځای کړ. د عسکرو شمېر یې تر 1,00,000 رسېده. د افغانستان لپاره یې زیات کارونه ترسره کړل او افغانانو د بابا لقب ورکړ. په تخت به نه کښېناسته او لونګۍ به یې